انور چې کوم دان اردو کې به خبرې کوي د سړی ازوی او دا ورته نه دی ریدا به اوس یې دا شپه ده نو مو ته به یې تو کیس نه کې اردو نه مې شادي ہے تو ہاں مې کیس مې ستاسو اس کې بیٹی کې شادي ہوا ہے اس مې بیٹی کې شادي ہوا ہے انا ہاں کیس کې غیت ہے اس کو کیا جرمانہ کرے کیا جرمانہ ہے تو چرگا ٹھیک ہے ٹھیک ہے نہ نہ ہاں اس کو ایک رو لو ہاں انورا دغه جی ارمون دی کړه دغه رولو بیا وب کی چکار وای و درې جی دا دم رتیز روان دی دا وګوره دی خیر اسرا کوم خط چی جوړ شوی دی دا بوس مو یادی دی زلمی ته ویټرای کو او دا په پولنګ به بیا خېږي ها روم تړندې جس پولنګ به بیا خېږي دا زرولی خان ولې کښه دا زرولی خان زرولی خان خدای په باندې وړه تا ولو ډیر زور ما لګا وای نه جلې هو ګره زرولی خان راځه دا څنګه دوه کوته نه او تکه جوړه خو دا چې ټرای دیکھ بند صحیح ہے ہاں صحیح ہے دیکھ بہت ہے نا اے منڈا نہیں جو والا ہے منڈا ہوا من سیری میری وہ ہوگی یہ تو سن سن بڑا کی کو سن بڑا چھ تو ودرا ودرا دی پلاشا دی سے بولا یہ کرا وہی نشا دکھ کم ورا جو ہے ورا ہے کم سیری ہے دور دا سیری ہے سر نا تو دا په کوس دا لاس چې دا مخ د غکی بیا ولا څنګه لري دا به هغه شی ایشو زولې د شو ته پردا ته پردا کی یا ما نه دی ولا ار یو پورت اوس راچوي دا وګوره ها مزاګي مزاګي دا نه شو ونه شي په کالور دا بوزو ده پرونه دا ځان نه مونږ به هم دا مو کومل 500 روپے باندې مې کا 500 روپے درځون دې ها چې سیریو به 500 روپے باګ درا نه چې بایل علامه سر سبي چا د کوم به ګلو تاسو نه خري کوي لا ټول خوشي دي ورته ګاډه واړه زای وا مو چې څنګه یو چول لا نو مو ته په لښو نه مزه راو که صحیح ده یار چا شوک ته کیږي کسو کې به اچوي نو بس بلاون تر اوسه پیس جمع کرے او دوشے اوڑے دیکھا رہا رہا ہوں زبردست دچے کرے گندگی رو دیتا ہو دا دا پمو دا پمو کہ اڑی دل نہیں دا پمو دا تب وڑی کے جڑ لگا سائز والا او دا دا چکل دو دی وی شر سکنا دا شے بو تے خدا بھی پمو دا دا صحیح شو وہ شو ریڈی شو گنا کہ والا دکڑا شا دکڑا شا نو بازو غاب شپم بګی وله کید د کور دای تاسو دی پوره مو یو فنی کلیپ پکې جوړ کو اوس فنی کلیپ کنه دا اوس فنی کلیپ مو مایند ته خبره روله نو مو اجازه شي خروشه بس چې بار خانه کې پکې وګوري بار د ګور ته یو ریجی دغه د خیر سره بس نشو ده او باران پکې اوس لغونه کې سپیډ تیز کو ها وختي نره نره پاشم او سوس کې غړ شو او دای دی مجید ګور ده خدا له چې پدی کې دوی نه دله کون خوري کوي خو لګه د سیوی چې دا د سټیکی په باندې لګی دا ټاپ نو بیا په ګوډي باندې دا لکه بیا دوخ پری دی او دا به ډیره خوري ګوډي دا لري کومه او دا یې دا لاست ټایم دی ماجید چې کوم دی وره پروګرام د سلمان دی حمید دی زوی نو هغه ټیم کې چې دا ګوډه کوم ریډی کړو نو هغه دا غونه سټیل په دی ګوډي باندې شتا دا به ډیره خوري ګوډي ها ورته نظر موت کا دا خو به وي په دې دکان نه غاږي دا وګوره ها نظر موتی ولا ګرځي
ها د سيراته شتنا لا شيخه ګوري نظر دې موچو خود ريو مينا برا پیو گئے داویر که کنا گوڑی نظر دی موت کو سو شو آغا شو خوردا مردا نه ویر کی ال دویر شا نیک دویر شا نیمی بجی ٹیم دے پا کیم پا مجر بازار کی موجود دی و شیخ سیب زون تا چکون دے سمتاری مالٹی رکھ دی حالا کا پسوی دیتا بولا کبھی شیخا فری انٹریو اور سرم فری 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 دی فری فری خبر آرا پری خودی پری خودی ہوئے کو کچھا دو ویڈیو ہو کا تا ہو رولو او بیا دی ویر نکی نو بیا بسی وی رازی دی رازی دی فری دی کولو تا دو پسو دیو دا کوم زنه روزی دی خیر اسرا ای کوم زه مالټا دا ها سالور پنجاب سرګوده والا سالور دیو چې په پنجاب باندې بیا چې وی دی سالور دیو څنګه له دار سره والا دا دې څه وایو چې وابه جوړه وړه سالور یې وره واچو ولې مونږه سم سم ما سوي رور دی دی رور دی گزارنه خیر دی وی څه دی وته لشکره یو 2 منټه خبره ور سره وکړه کی دی موکا باندې دې توسا سم تری دا څه دا څنګه ور دې سم تری وته دا مال شي خرچه وکړه 1400 روپے دا نیمه شي کړه چې 700 روپے دا 650 ڈسکاؤنٹ کې موته راکا ها مې په کې 50 کې کار کولو نو دو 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 واتی دے خوتا زون تا وای دو چه شده ہاں دو دی خبری گوا ما خو دو خو بدی خو دیری ویرت لما خو بس کاوی شی بریک شیر وی نو وی زا کنٹرول نا دو چو جاوی ونو وی خان بابای نشی وی سو بابا نازی دے جو خود دیری بو دیری لاجی بس دو ہاں یہ ویڈیو انجوئے کے ہاں حلی کرا مانے کے اوپر سیوون سمتاری مولٹی آنور نو پکی بل رکم تا سیدھا کا فروٹری گوڑا پا گیا بلا پرا تھا رہا گڑے پا کیوں ہوا تھا پا کسی نہ ہوئے کہ وہاں ہو رہے گا نہیں ٹولا نہ ہوا تھا مورچانی ودی دا انورتا انورتا مورچانی ودی مسلم کا نوست دا غدا مورچی استاد دا نوست ویلار دے با بیا خراب دے مڑا بیا بیا با کی دوکان خود را مسلم چی دایی گورا خراب دے خراب دے خراب دے خراب دے نا نا دستو کی دا جو بے شعور اچھ رہا ہے نا پا باندے رہا والی چه تو پکی او گرو چه تو پکی روت لیشی که نا کی ماتیم تا پوسو که که نا این در ورست اگزاست او گرو دقا من نسنگی خیلی زان بوی که دوار از دالک تی تو دی پوره یا مخا تو کی نا چه تو پکی روت لیشی انورا او کی نا آقه یالا خیر کی نو چات سره خو به سر لګی کنه دا بریک ته بیا څنګه وړي 18 نمبر خو دې بشاله نه شته نه شته دا وګوره دې کوال چات سره سر لګی شه دا وګوره او به و سټیرینګ څنګه ته وایره دا دسی دسی نو دا شهر چې دې مو ډېرې پیسې یې ویلې چې دا خو زموږ یو هغه نه موږ ته خندو لګي مو ته خو ګازر وی مونږ نه لګي
سنگي لکونه روپے دي دي سوپے سي 1 crore 10 او صحیح 1 crore 10 ها عمر ہوتا مزہ مزہ 1 crore 10 لاکھ روپے کی ماں دے ہا دا وڑی کے ہے نو سپاتا نہیں صحیح ریٹ ہے اپ وڑی کے پکی سنگے کی نو سوبرا ہاں زارا صاحب ازا کلپ دی پکی جوڑ شو رسا خالق دی انٹرٹین بس خوب نه بڑا دی خاطر سره نه ته سبا یا بڑا بس نه د سی پر اوزی گه روټ خو بار ده خټک دا گیم خټک دا ایجی کنه زه ګورم چې مو لکه مټ لوس د کوړ از او بوت ولم چې ګونه لری وسه اپ دا دا ګوره ها مقابله ده ها خپل کوا اپ چې تر کوم دی ونی کنه یا زار خټک دته نه خو وګړه ودیکته خدره خا ته ما پټه بلون مری ده نه روشا چې ما مر کړه بچتکو کړه خدره خا ته دته ته پیول وسو چې ته دا وی چې ته خبر کړه نه نه شرطه شرط نه کیږي واسه یوچت کار شرط کې ورته څه کیږي لیم من وزن ده وی چې ته کوي راځو وی چې ته مي وی چې ته کوي راځو نو شرطه یا لسو ټاله ټاله به سره دا به دسی وی چې دوم دی بل کور دا بس دو غاب شرط ته بس خټک دا مو سره ده او ټوک ټکاله کیږي بس غاب انجوای کوي ویډیو انجوای کوي ډیم کې موجود یو بس دیت سائیڈ نا دو میر ڈیر تیز دنو ویڈیو ریکارڈنگ مخی سوزا مخی سوزا دوستو گره زسپکی بس استاز رسا ویلور ده مسلم استاز ویلور ده جی تشی استاز شما گپر ویلور ده کنا یا غزه او زکا چیزی غط کوتر و مالک سرار سا ویلور ده اینو خامک تکی داره کی این داره ویلور ده نو مخ کی ساکه نه بس ویلور ده ویلور ده گوڑا بس ویلور ده گپ شب رگو لگیو مخ کی توفیک لیج ده مثلا بکی دی مرکی چووی او نوی نوی نظامونه دی موش پدی ملکی نورولی خانه شبیر خانه نوی نوی نظامونه دی پا مرکی که چا ده او دا بایا خیشی نه دا خو بایا خیشی دیزنه گوش پکی او کزایو سوانه کهی نه گرمه ده پرچو آقا روڑه ها اوس لریګه وره ها پر پر ما نو دا مخ کې نه پر دې کنه زیرو نه دی په ویلو لاوا ته پر دې ته مو نه پر شو دې کنه 107 دورا نو ستنه ویلو لاوا په 108 کیلو وزن دی ها کټه وای زاش بس خنده وک کنه کټه وک کټه کټه لا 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 ل
د شبیر بای د خدمت په باره کې د اعتراف چې زه اعتراف کوم نو د ده دپاره دمره یم چې موږ لیبني خو په دې نه یو چې تاوان دی پکې اور ته هم دنګ وو که چا ووی شبیر جان دی جزاکله نورې ډېره مننه موږ دپاره تو دغه مره شکل وم استعمال کړو ودې کړو ودې وي الله دې تو عزت وکړي چې ته یې عزت کوي ډېره ډېره مننه جي ربیا ته ماته راوګوره تو خوندلی سترګې پټې کا سترګې پټې کا سترګې پټې کا سترګې دوګورې ښه لیټل وړیکی ربی دی دیپله ماته راوګوره ته ته پوس راوګوره مې کې ته دیپله راوګوره ته چېرته سي چا مات کړی دی ګوړې اودو تو څه اچولی دي ټوپې دی اچولی وی ته خوستان اگی که سخو سخو وی عربی راغلی ښه عربی منډې وایي روشه دیپله اوپس روشه اوس اوس اوپس ما ګیرګه شا به اوس ما ګیرګه روشه اوس ما ګیرګه روشه دیپله راوګوره اوس پوس راوګوره پکې چې درته یم چې سترګې پټې کا بیا سترګې پټې کا سترګې پټې کا اوس کوره وکړه اوس وخونده پس ریان تو خویان ده دی بچی دی خرش برش دی کسر دیمان سا شو بوتونو تی او رسوم را غاٹ دی این مرد شاده دو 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 چکی من دا چچه ورز میلو که شو چچه ورز میلو که ریان گریمان کی نورسا کی نا شیشا ما تیر اپنا ری او گرو بایی کی میچی رکوش ازا رکوش کنا اس بیت آسیسی پسا ما لیر نورشا کنا والا که دیگه نبو تیل شی پسا ما لیر نورشا پا ایمان اپنی لکه اپا کسی سا دو اپا کی پردی شیطانون ریمان اموزو که چی تا خط لی؟ تو دو میگه سیسو خدا بل زیده اوڑه ده ها بل سشو خدا لگه او سیزی بی بی کبی راغلی دا غلی روخه زه خېږم دا نه خوښ نه کی دې سي بیا روزی ښه را کوښه دا ها یا پټلې دی ما بازار کې زینا روشه ټول فیشو ما رول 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 کینا تاسو رول اوس کې څه کېره او پی دې دا چا دی رو دادا او بل پی پی څه شو اوکې دادا ام هم دې وخړو رول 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 ګوډي ویره ولا ګوډي د پولیس روان دی ښه څوک روان دی رو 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 سا غورځي دی پلار وګوره پکې پوس د ټوپې څنګه چوري پټ دی نه څنګه چوري پولیس دی پټ شو اوچت کله جو زرا تا کته روانې ګوډي کی سي بیا پټ شو زاروسا روسا د چا پیپی دی مو زه ګولې
او دی پلر اوره ده تو ټوپې څنګه ټوپې ده دی پلر اوره پولیس مو ته پکې اوره دی پلکنا بابا ته پکې اوره وی دو غونډه اونې کی پولیس ده ها اوره کی د سیاچې خلګه وسره اوره به یو خونده بګې نشي خونده نشي خونده مړه نشي سترګي پټیګا زه ته چې کولوکا بیا به کولوکی ها کولوکا کولوکا روشه لګار چې مې بوده دا نه خره وګوره دوه دې مخکې چې دا نی ویری دې له ور راخه د کیمرا زر له یو چې تکم دا لیډی ستيري شي دا تاسو چې ته لیدلې زون ته خپل ځای سي کړو ها دی ا پېښور زو فرند دا خبره پکې لیکلې ده څه څه خور ختم دي څه څه خور نه اوی دی ای کی تاوونو ای تاوونو راځي په وخت کې هغه ته سوړا کړو او سموسي وډاږي ته صحیح ای موزیګار نه کا غاوی کنه وای ځاځي کوي شي نه نو دا پکې ځای نه دا دا نقصان پکې شته کنه نقصان پکې شته دا نه دسی خو یوان ایوانې مو بخرو کی ټولې خونه خرابې 50 روپیا او تاوون پکې دی وګوره جی ماشاء الله وړکې ونګې بچی ها یو ورغونی وګوره دا وړکې ده او دا په سیل ده ونګې لوی ده ستر ده یو دا د سړي دا به سره غړي دي خیر ده اني ګډي پکې دي ګډون پکې دي بزی دي ورغومي دي اوس مو یو بګه چکار لګول دا وګوره وړکې ده بچی ده په ګوډی ته دا ما چی بس چپ او شو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله یا الله دا ګار شګار چوي یا الله ته کنا صاحب امين مبارک عمره ته پاک پروردگار یا الله ته زړه ز خوان کې رب العالمین د صف نور او د دم کې فرق مزرګې شو کنه ما د دم کې فرق پجاسګمي لا دوا دوا خوګه کله ګلز ګرو پجاسګمي لا شو دا ما ته ګانې ته څنګه لګي نا تا چې خپل ورځ ورته تا چې ورته خپل ورځ جوړابه ویلې ونن څنګه دیوار شاته فو نه نشته سګ نشته وایا زه رابا ده کنه نه نه فریم کا فریم کا هه الک الک ورته څنګه جوړونه وسته ما دا حاله کوي ازمیا جرامه نه بطر اخیری کې ګول وګو میا خراشه بدا بغلا بین نو یو نه ده کنه نو دا څه کار به وکم ورګه نمونه را کړ نمونه امیر نواب نو می ور داخله امیر نواب گورنر رشید بھائی دا بګی یاد کا معنی را کوي ول چې الله تعالی خیرات قبول کړه امین سوم امین
الله دې خیرات په دواړه جانبانو قبول کړه. آمین سوم آمین. په هغه دنیا باندې او په دې دنیا باندې. آمین. سونه چې ناسې دوا ته راغلي خیرات ته راغلي دي. یا الله په دواړه بیا سره پردې واچې. آمین. یا الله دې په کور کې تر سری دې رب العالمین. دبی پکور کے معشومان دی یا اللہ تے درن بیماروں نو ساتھ پاک پروردگار یا دادا سخت تکلیفوں نو ساتھ رب العالمین یا اللہ تے مہربان شی یا اللہ رزق دے شکر نہ ڈک کے پاک پروردگار یا اللہ چاہتے مختار ہے مکہ رب العالمین یا اللہ تے ور رخل درار سو ور کے جزاك الله جي الله دې دوه غولې قبول او منځوري کې امين سو امين خو دې خوشول دي نو دې خوشول کې امين او ټول دې خو دې خوشول کې تاسو دې خو دې خوشول کې امين او کسی خانه کې درته وایم خو خو کیرو پیګنې ګوره د یو کیرو چې ویږي سنا کې اصلي ویږي ګوره تاسو ته پټي دا شي کسان ملو شي په داشان او شروع می کو بیان نو خبره سره چې لکه تاسو ته بده شبیرو نه سړی ملو شي په دې کې مله ډیر خل خبر دی په ځل کې نو دوه سړی چې کوم دی کنه دوه خ سړی د پاتې څه ته وسو چې دی کدي کوټله سړی ولي دور سلام سره کې لو شي ویلو کې پخته ولي دو مړه لا خون څه پکې زه ته ویلو چې کته کوټه کړې انور سمره گرمی دن باسو الکه خوشی خیتون باسو د دیام چی د ټمپریچر ممپریچر ولې موږ بوار نه کومه خپل دی دماغ ولا پاته موږ سره یې چې د برنګلیا باسو پریزا سمره گرمی دن انور سمره دن باسو باسو دن کوم ویلم خراب یې په دوزو کې جام دی سکی انور بس اسکلو نه تا بیا ته مونږ دی ګرانګا انټر ایډیټر صحیح ګرم پریزا ګرم نه چې مو سره راغلی ګنو شیخ صاحب ځان ته سیکل هغه سو ویلی چې په پاکستان کې پېټرول او ډیزل ډیر ګران شو او شیخ یې چې بکیا به زه په دې سیکل ګرځم ګرځ نه په دې مو ټیکسی کوو او که څوک بیا ایرپورټ ته تلل غواړي د دې سره رابطه کوي نوې سرویس 24 ګنټې وای ګوره لاندې باندې چې غږی بیا سوارلې شاته پاتې نه وي ماما خیر ماما اختار دی مبارک جان نا ماما دا مسجد یی کنه ای لکه پیټرول او ډیزل ګران شو زګه دا سیکل ختمه اوس پدی به ګرځم ای چی دا ښه خبره نور صحیح ماما چکر دی وله گو بس ګرځو په دې ته چې مو کولو پتلو ها ها عمران مورون هغه مداری راغله او یو مداری و نور څه کوي ګان بس دا وره ماما چکر مو یم لګو دا میلاری کټول یو ډیر مهرباني مهرباني شیرا یو خبره ته مو نه زړه کوشن کوم ته مو یو نو سکول جاب د ډیوټي ته انجوای کوي زړه نه کوي هه ته پاسې یایو نو وی تا روانو مې جو ډیوټي وکا نو وی تا تا ته په کې خوشو دي ولا دا دا تړلې ډیوټي چې کوم وی کنه آج یار یو ډیوټي وی صرف دو نه اډرس کور بھی ګورم ویلکم ٹو کوٹلی کران پاکستان مسٹر جلیل خان موٹر سائیکل تو نو سو کا نو دو گیارہ شو شیخا برا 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 رش اور وہی کی جاؤ بنے رش اور وہی کی جاؤ بنے لگا بائے بائے کی بس پان دے کر اسٹے نو لگا بائے بائے کی مختاش بس ہر ٹیم بائے بائے کرو کہ صحیح رسی چاہتا پاتن لگی شیخا د سومره سپیډ کې روان دی کم از کم 900,000 کیلومتر فی غنټه کې رفتار سره روان دی ها که څه ټول پکې سره روان دی کر شی پکې څنګه وستري ګور ها زوز مې زوز د لګي مو کې دی اصلا ایولی پکې چې د اوریزی او چشتي شی به چې دا غاله نو چراټه مخه نه چې کوم دی دا جوړ را خوش دی مونږ هغه پر روان دی ته مونږ نه وی
زلیبیا نن دی انور سره په موټر سایکل باندې روان یو چې تلوړو اوس واپسی مو کړه خو انور سره نوی ونه کې کرنوما کړی دا یخ یوونه بچکی دو دی پورې په دی موټر سایکل کې شیشه او د سیستم یې مګل غولې او بازار یې مو یو پکې روان یو کدی تر ورسی دو باور لګی په مخه هلمټ هلمټ څنګه دی کوټ شیشه دا اوري کنه اجازات اخلو. الله حافظ و الله پاک.